السلام علیکم مرګرو. نن زموږ سره a10 موبایل دی چې فول ایډیټ دی. نو دا به ډایګنوز کوو سټپ بای سټپ چې په دې کې څه مسله ده او په کومه طریقه باندې موږ ډایګنوسټیک کوو او موبایل څنګه جوړیږي. نن زموږ سره ویډیو کې تر اخره پورې اوسئ. د ټولو نه اول به موږ دې ته چارج کنیکټ کوو. د چارج سره موږ چیک کوو چې د چارج کنډیشن څنګه دی. ډي سي چارجر کې تاسو کتئ شئ چې زموږ سره چارج چې کوم دی 0.5 یو سیکنډ نه راشي او بیا تښتي. که داسې مسله ستاسو سره راشي نو تاسو په دې کنډیشن کې څه کوئ؟ کمنټس ضرور وکئ. مخکې ګورو پاور بټن کوشش کوو خو موبایل چې دی بالکل ډیډ دی، د سره څه ریسپانس نه ورکوي. د ټولو نه اول خو به دا موږ کولاو کوو. چې کولاو شو موږ ته به د بوټ کنډیشن او د موبایل کنډیشن به موږ ته پته ولګي چې دا څنګه دی. دا ماته یو دویم کاریګر نه راغلی دی چې هغه وایي چې یاره دا موبایل ډیډ دی، دا وګوره. او چې کوشش مو وکړو خو د هغه نه ونه شو نو ماته یې راولېږو. نو ګورو مخکې چې دې کې څه مسله ده داسې چې هغه نه ونه شو. نو تاسو کتئ شئ چې کوم ګریل دی د سی پي یو او د پاور آی سی نه هغه ته چوت شوی دی، پورې نشته. د ټول نه اول موږ د وي بیټ کرنټ ګورو. وي بیټ کې 3.0 کرنټ دی، مطلب دا کرنټ د موبایل لاین کېدو دپاره کم دی. خو په هر حال چې موږ چارج ته ولګو نو پکار ده چې څه نه څه لوګو موږ ته څه نشان راکړي. نو وي بیټرۍ کې 3.0 کرنټ دی. مخکې موږ ګورو چې د موبایل کې شارټ شته نشته. د ټولو نه اول به موږ وي بیټ لاین چیک کوو چې د وي بیټ لاین کنډیشن څه دی. وي بیټ لاین کنډیشن بالکل 419 دا اوکې دی. وي پی ایچ لاین چې دی 338 وي پی ایچ لاین هم زموږ سره اوکې دی. موږ یو څو بګ چیک کوو چې بګ زموږ سره څه کنډیشن کې دي. نو بګ سپلاینې چې دي هغه هم اوکې دي. دا تاسو چې کوم ډي سي چارجر کې فلکچویشن ولیدو نو زیات کر دا بګ سپلای شارټ شي یا ال ډي او سپلای شارټ شي، د هغې د وجې نه دا فلکچویشن راځي. نو ګورو د پاور آی سی خواته چې کم کمپوننټس لګېدلي کیفونه لګېدلي نو د هغه موږ ټیسټ کوو په ډایوډ موډ کې. چې کم کمپوننټ زموږ سره شارټ وي نو هغه به موږ ډایګنوز کړو چې دا لاین زموږ سره د څه دی او مخکې چېرته تللی دی. نو د هغې سره به کار کوو. نو په دې کې موږ چې کړل زموږ سره یې څه خوند ونه کړو، شارټ موږ ته یې ونه ښو. نو له دې سره موږ سولډر کنیکټ کړل چې موږ سپلای سره ولګوو. نو سپلای په کنډیشن یې ګورو چې د سپلای سره دا ان کېږي او یا نه ان کېږي. سپلای ریډینګ ته تاسو کتئ شئ د پاور بټنو پریس کولو نه پس د فلکچویشن شانته وکړي، ډېر های ولټیج ته لاړ شي، ډېر های 425 ته لاړ شي، خو एकदम یو سیکنډ هم نه ایسارېږي. نو دې کنډیشن کې څه مسله کیدی شي؟ تاسو خپله رای زموږ سره په کمنټس کې ضرور شیر کړئ. دې نه مخکې چې تاسو ویډیو ګورئ نو اول کمنټس وکړئ چې دا څه نه کیدی شي. اوس ګورو موبایل کې خو څه نه څه ځای کې شارټ خامخا دی چې یار دی های ولټیج ته ځي. نو د دې نه دا پته لګي چې په دې موبایل کې شارټ دی. ال ډي او سپلاینې چې کومې دي زموږ سره هغې کې شارټ دی. نو ګورو سټپ بای سټپ چې زموږ سره ال ډي او سپلاینو کې کومه سپلای داسې ده چې هغه شارټ ده. ساوند آی سی چیک کوو. ساوند آی سی کنډیشن څه دی؟ نو د ساوند آی سی سره چې کوم کمپوننټس لګېدلي دي هغه موږ چیک کوو. نو دا مینه دا زموږ سره یو کمپوننټس دی د ساوند آی سی سره چې یو ال ډي او سپلای ده هغه زموږ سره شارټ ده. نو ګورو مخې ته چې دا یا دا ساوند آی سی شارټ ده یا د پاور آی سی نه چې کوم ال ډي او راغلی هغه لاین شارټ دی او یا چېرته تللی دی نور ځایونو کې ټچ دی. زیات کر یو ال ډي او لاین چې دا د ډېر ځایونو سره ټچ داسې ټچې لکه ډسپلی شو، ټچ شو، د دې بعضې نه 1.8 کرنټ نو دا سینسر ته هم تللی، ټچ ته هم تللی، ډسپلی ته هم تللی، نو ډېرې ځایونو ته تللی. نو داسې یو لاین چې کمي هغې کې شارټیج راشي نو د هغې د وجې نه موبایل ډیډ کیدی شي. اوس دې نه مخکې به مونږ دا کنیکټر چې تاسو لیدی شئ کوم چې کته تللی دی نو دا ته ډسیبل کړو او مونږ دې کې شارټیج چیک کوو. څنګه چې تاسو ولیدو چې کنیکټر مونږ ډسیبل کړو نو مطلب شارټ ختم شي او چې کنیکټ کړو نو شارټ لاندې راشي. لاندې کوم زموږ سره سرکټ لګېدلی دی چارجینګ او د سپیکر دپاره مایک دپاره د ساوند آی سی ده. نو ګورو لاندې کنډیشن کې چې د لاندې کنډیشن څه حل دی. مونږ ته لاندینی کنیکټر چې کوم دی هغه مونږ ډسیبل کړو او موبایل آن کړو چې د موبایل کنډیشن څه دی، اوس آن کېږي نه آن کېږي. ګراوند زموږ سره صحیح نه ولګېدلی، مونږ دوباره ولګوو. دا تاسو کتئ شئ موبایل زموږ سره آن شو. نو مسله چې دا هغه لاندې بورډ کې ده زموږ سره، نو لاندې ګورو چې لاندې څه شوي دي داسې چې د هغې نه دا لاین شارټ شوی دی او موبایل پوره ډیډ دی. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ.
که ویډیو ستاسو خوښه شي نو لایک کړئ او چینل زموږ نوی دی نو کوشش وکړئ چې سبسکرایب کړئ ځکه اولنی چینل دی د پښتو چې یاره زموږ خلک کار زده کړي د موبایل ریپیرینګ زده کړي په ډېرو ژبو کې داسې شته او که زموږ خپل پښتو ژبه کې موږ ووایو نو ډېره به ښه نو تاسو دې باره کې څه وایئ کمنټ ضرور وکړئ که ویډیو ستاسو خوښه شوه یا دې تاسو څه زده کړي نو چینل سبسکرایب کړئ او کمنټس لازم وکړئ دې سره ماته ډېر زیات موټیویټ ملاویږي ویډیو چې کومه ده دا ما فاسټ فارورډ کړې ده په 2x کې چې ستاسو ټایم بچت شي نو موبایل کولاوه چې د موبایل د کولاوېدو نه فس موږ لاندې کنیکټر وګورو او لاندې کنډیشن د مایک وګورو او د سپیکر وګورو چې دا مسله د کوم ځای نه ده او څنګه کېږي کنیکټر بالکل زموږ سره صحیح دی فلیکس چې دی هغه ټیک دی د بورډ کنیکټر چې دی هغه هم صحیح دی نو مخکې ګورو چې مخکې مسله د څه ده د دې موږ سکیمیټیک کولاو کو خو د دې سکیمیټیک چې دی صرف سروس مینوال دی د دې سکیمیټیک او لیاوټ نشته نو بیټ میپ شته بیټ میپ کې ګورو چې دا لاین چېرته تللی دی خو لاندې چې کوم زموږ سره سب بورډ راځي د هغې بیټ میپ نشته نو په دې کې زموږ سره صرف د دې بیټ میپ شته نو د دې نه موږ ته دا پته ولګي چې دا 1.8 لاین دی VDD 1.8 لاین دی دا نو دا لاین لازمي دی که دا شارټ نو موبایل به نه آن کېږي نو دا چې لاندې تللی دی چېرته نه چېرته دا شارټ شوی دی نو اوس لاندې ګورو چې دا شارټ چېرته تللی دی او څنګه تللی دی تاسو کتلی شئ په دونه بورډ کې دومره ځایونو ته دا یو لاین چې دی دا تللی دی لاندې کنیکټر بالکل ټیک دی اوس مایکروسکوپ کې موږ آی سکینینګ کوو چې آی سکینینګ نه موږ دې کې څه ولیدل مایک کې هم کار شوی دی دې ته چارجینګ جیک چې دی دا هم چینج شوی دی نو دغه دی تاسو لیدی شئ چې د چارج سره خواته کوم دوه کمپوننټس دي نو هغه شارټ شوي دي یو ریزسټنس دی یو کیپیسیټر دی چې دواړه یو بل کې شارټ شوي دي نو دا بالکل شارټ نه دی پکار نو دا لر کوو دې نه پس موږ وګورو چې زموږ سره د موبایل کنډیشن څه دی امید لرم چې د موبایل کنډیشن به ټیک وي ځکه چې دا دوه کمپوننټ شارټ نه دي پکار د هیډ ګن په مدد سره موږ دا د یو بل نه جدا کړل بورډ لږ یخ شي د هغې نه فس دا موږ وږدو موبایل کې او چیک کوو چې زموږ سره د موبایل څه کنډیشن دی اوس موږ کنیکټرې ټولې وروستې او بیا هغه کمپوننټ چیک کوو کوم چې موږ ته شارټ و نو هغه بالکل موږ ته صحیح ریډینګ راکوي چې کوم د هغې اکچوال ریډینګ پکار دی دې نه پس موبایل به موږ ټول فټ کړو چې زموږ سره موبایل آن دی نو دوه کمپوننټس د یو بل سره شارټ شوي دا کم کاریګر چې ما ته راکړی دی هغه زما په خیال دی کې چارجینګ جیک دې ته چینج کړی دی یا مایک چینج کړی دی د هغه نه دا شوی دی ډیټ شوی دی نو کله چې هم یو کار کوئ نو کوشش کوئ چې هغه په داسې طریقې سره کوئ چې د چا موبایل چې کوم دی ستاسو نه نور کمپوننټس یا هیټ نشي یا مطلب اوس تاسو یو آی سی کې کار کوئ لاندې بل آی سی لګېدلی نو هغه هیټ شي یا ساوند آی سی تاسو ریپیر کوئ لاندې پاور آی سی یا چارجینګ آی سی نو د هغې سره موبایل ټوټل ډیټ شي یا داسې کمپوننټس تاسو نه شارټ شي نو هغه موبایل چې دی هغه ټول ډیټ شي اوس بیا چارج ته لګو او کنډیشن ګورو چې زموږ سره د دې کنډیشن څه دی نو تاسو کتلی شئ 1.1 امپیر زموږ سره دا موبایل چې دی چارج علي او موبایل آن هم شو بالکل زموږ سره ټیک شو نو مطلب زموږ سره LDO لاین کې څه نه شارټ راشي نو د هغې فلکچویشن به دغه وي دې نه تاسو ته اندازه لګولی شئ بل یو موبایل راشي تاسو صرف چارج ته ولګوئ نو تاسو ته به د بهر نه پته لګي چې په دې موبایل کې به کوم ځای کې مسله ده د دې قسمه ویډیوګانو دپاره زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ مخکې ګورو چې موبایل زموږ سره ټوټل آن کېږي او نه آن کېږي څه کنډیشن دی ټچ موږ خو چیک کړی و کار یې کوو صحیح و اوس بیا چیک کوو چې یاره آیا چارجینګ کې چې موږ کوم دی بیټرۍ نه آن کېږي او یا نه آن کېږي بالکل تاسو کتلی شئ موبایل آن شو ټچ هم کار کوي موبایل خپل لایف ته واپس شو یو پیره بیا تاسو ته ریکویسټ کوم که تاسو ته زما ویډیو ښه لګېدلی نو کمنټ ضرور وکړئ او تاسو چېرته داسې پرابلم مخه کړې ده
او زما ویډیو د کم ځای نه ګورئ چې ما ته هم پته ولګي چې زما ویډیو کوم ځای کې کتلی کېږي. ټیک ده، نو دغه راسره ضرور شیر کړئ چې تاسو ویډیو د کم ځای نه ګورئ. ویډیو دونه کتئ نو شکریا، مننه. او چینل کې زما سره نورې ویډیوز دي چې د هغې ما فالټونه دي، نو تاسو د هغې نه ډېر څه زده کولی شئ. او نوې ویډیوز به انشاءالله را روانې دي، سکیمیټک ریلیټډ، بیټ میپ ریلیټډ، چې تاسو ته د هغې زه څه ټپس ټریکس درکوم. مننه، شکریا. Thank you so much for watching this video.